سلام څوک خبرې کوي hello who is speaking hello who is speaking سلام زه احمد یم I am Ahmed I am Ahmed څوک دی پکارو یا څوک غواړي who do you want who do you want غواړم چې له فهیم سره خبرې وکړم I want to talk with Fahim I want to talk with Fahim سمه ده یو منټ یا یو دقیقه صبر وکړه یا انتظار وکړه Okay hang on a minute hang on a minute زه به هغه وګورم I will check him I will check him فهیم په خپل اتاق کې نشته یا په خپل کوټه کې نشته فهیم is not in his room فهیم is not in his room هغه د باندې ده یا د کور نه د باندې ده یا بهر ده نو په انګلیش کې به وایو he is outside he is outside سمه ده مننه okay thank you okay thank you غواړي چې هغه ته میسج پرېږدي یا هغه ته میسج پرېږدل غواړي would you like to leave a message to him would you like to leave a message him would you like to leave a message him نه پکه د غوښتل مې چې له هغه سره خبرې وکړم no I just wanted to talk with him no I just wanted to talk with him سمه ده کله چې هغه کور ته راشي when he comes home زه به تا ته واپس زنګ وکړم یا بیا به زنګ درته ووهم I will call you back I will call you back زه سخت وږی یم یا ډېر وږی یم I am extremely hungry I am extremely hungry د خوړلو لپاره څه غواړې یا څه غواړې چې ویې خورې What do you want to eat What do you want to eat زه وریجې او چرګ غواړم I want rice and chicken I want rice and chicken د څښلو لپاره څه غواړې What do you want for drinking What do you want for drinking ماته یو ګلاس اوبه راوړه Bring me a glass of water Bring me a glass of water نن ورځ باران وریږي It is raining today It is raining today نن ورځ سخته واوره وریږي It is heavy snowing today It is heavy snowing today زه د جنگ څخه کرکه کوم یا نفرت کوم I hate from fight I hate from fight
دوی باید وربند اعلان کړي. They should declare ceasefire. They should declare ceasefire. declare معنا ده اعلانول څرګندول. ceasefire مطلب دی ورباند یعنی جنگ بندول. زه د اورګاډو یا د اورګاډي اډې ته یا تمځای ته څنګه لاړ شم یا هغه ځای ته څنګه ځان ورسوم. How can I get to train station? How can I get to train station? ته باید مخامخ لاړ شي او ښي طرف ته وګرځه. یعنی ته مخامخ لاړ شه او ښي طرف ته وګرځه. You must go straight and turn left. You must go straight and turn left. Straight ویل کېږي مخامخ مستقیما. turn معنا ګرځول تاوېدل. left چپ طرف ته یعنی چپ طرف ته تاو شه یا وګرځه. ته به د اورګاډي تمځای یا اډه ووینې د هوټل ته مخامخ. You will see the train station in front of the hotel. You will see the train station in front of the hotel. ته به د اورګاډي تمځای ووینې هوټل ته مخامخ. in front of معنا مخامخ او سټیشن ویل کېږي تمځای یا اډې ته هم کارول کېږي. د یو نفر کرایه څومره ده؟ How much is the fare of one person? How much is the fare of one person? fare ویل کېږي کرایه خو د موټر کرایه یا د اورګاډي یا ټکسي کرایه دې ته ویل کېږي fare. اما د کورونو کرایه ته د کوټې اتاق یا کرایه ته ویل کېږي هغه ته ویل کېږي rent. کرایه چې ده په یو نفر باندې د یو نفر کرایه چې ده $50 ده. The fare is $50 of one person. The fare is $50 of one person. نن ورځ ولې ډیر خفه یې؟ نو په انګلیش کې به وایو Why are you so sad today? Why are you so sad today? sad معنا خفه. سو معنا ده ډیر زیات. نن ورځ ولې ډیر خفه یې؟ زما نه موبایل ورک شو. I lost my phone. I lost my phone. هغه ستا څه کېږي یعنی تا څه ده. نو په انګلیسي کې به وایو چې who is he to you? Who is he to you? هغه دې څه کېږي یا هغه ستا څه ده. تا واده کړی ده یعنې ته متأهل یې. Are you married? Are you married? نه زه مجرد یم. No I am single. No I am single. د انګلیش ټو پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې و. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. که غواړئ چې انګلیسي ژبه په سمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل در سره سبسکرایب کړئ او ترڅنګ یې د بیل آیکن ووهئ
او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې روزانه اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. او که چیرته کومه غوښتنه، نیوکه یا پیشنهاد لرئ نو مهرباني وکړئ موږ ته یې په کمنټ باکس کې پرېږدئ. تر بیا چې زه حاضرېږم تر هغې مو په پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. Thank you so much for watching.